خاکسار صاحب او خاکسار صاحب او خاکسار صاحب کوم یو ژوند لري که یا راپاوا شوی د پرون هلکې کوچنی هلکې ته زما سره مرکه کوې هغه هم په دا فرض روژه کې اعصاب مو کار نه کوي ته څه راپاوا شوی چې خاکسار صاحب څه کیسه ده څه پېښه ده صبر خو وکړه دقیق صاحب داسې نو تاسې مه کوئ وروره خو انسان یم یاره د اعصاب مو خرابېږي وایي نوم دې چې دی ما ول نوم دې منیر وایي ښه مال منیر احمد خاکسار منیر احمد خاکسار کندهاری منیر احمد خاکسار کندهاری افغان منیر احمد خاکسار کندهاری افغان سدابهار منیر احمد خاکسار کندهاری افغان سدابهار ګل ګلزار تر تازه فوق العاده ګوره د کیک صاحب سړی داسې نه کوي دلته وروره موږ ته یو میسج راغلی دی د چا سره خاکسار صاحب زما هدف دا نه و چاته دې کتلی چې ممثل شولې یعنې څوک ستا بیا خوښ و ستا خاکسار بیا څوک و اوس لکه تاثیر لاندې وم د زړه مې یو رقم غورځېد درب د خپرونې تر مخه موږ ستاسو په اړوند یو پوسټ هم کړی و نو هغه کمنټو برخې ته هم راځم چې دوستانو چې لیکلي دي کوم سوالونه لري ښه ممثل څوک دی درته وویل ته د سپین ږیري غږ وکړه مال هی خانه کې بس خرابه کاکا یعنې نه چوتري وې نه غلبېل ډېره مننه یو بل کس دی د رحمت الله ارغند په نامه وایي خاکسار صاحب څخه پوښتنه دا ده چې ممثلي یې شوق دی او که د حلال رزق وسیله زه خوښ که ولې نه چې رایاره یو خو په دا فرض روژه کې زموږ 300 کاره پاته دلته ستا وایه د ده سره مرکه ده نوو ځوانانو خبره دې وکړه ستا ول نوي ځوانان راغلي دي نو شاګردان هم پکښې لري د تمثیل په ډګر کې خاکسار صاحب غواړي اولادونه دې هم دغه فیلډ ته راسي اوس د تمثیل میدان څنګه دی ستاسو تاسې څنګه ارزوئ زړونه مه ماتوئ لال د بدخشان دی زړونه مه ماتوئ لال د بدخشان دی مشکل کار دی رغول د شکسته و سلامونه مینه درنښت تاسو ټولو ته شاید ډېرو لیدونکو ته دا سوال پیدا شوی چې ولې مې د دې مرکې پیل د زړه جوړولو او ماتولو په یو نیم بیتي سره وکړي په دنیا کې دا معلومداره خبره ده چې د زړه ماتول اسانه خو د زړه ساتل د زړه جوړول نه یوازې چې سخت کار دی بلکې د هر چا د وس خبره نه ده نو نن په ځانګړې مرکې کې را سره داسې څوک میلمه دی چې خپله که په هر ډول حالات کې ولې موږ یې خوشحاله ساتلي دي زموږ زړونه یې ساتلي دي نو خبرې نه اوږدوم دا چې څوک دی د ده څخه بیا خپله واورو او د ده سره به د ده پر ژوند هم وږغېږو په خیر راسې خیر مو په نصیب شه دقیق صاحب ډېره زیاته مننه الله مو سرلوړي لره خدای دې چې دا روژه مبارکه وه پر تاسې او پر ټولو مسلمانانو به ښه په خیر تېرېږي ډېره مننه هغه د چا پر چم وایي د صفت محتاجه نه یې ځکه چې ډېری خلک د غږ او څېرې سره اشنا دي خو زه به دې بیا هم په لنډو کې ووایم چې منیر احمد خاکسار د افغانستان ډېر تکړه ممثل دی چې بیخي د ډېر وخت راهیسې د تمثیل په برخه کې فعالیت کوي نو پوښتنې مې هم ښه ډېرې سره راجمع کړي دي که دې خوښه یي پوښتنو ته به هم ځو مجلس به هم کوو څنګه دې خوښه په خدمت کې یم دقیق صاحب الله مو غم راکړو یو ځای وخت راکړی دی ډېره مننه نو په پوښتنو باندې پیل کوم چې لومړۍ پوښتنه مې دا د خاکسار صاحب ستا په نظر تمثیل دې ډېر کړی د ډېرو خلکو سره پاته شوی یې ښه ممثل څوک دی دقیق صاحب دا ډېر یو سخته پوښتنه دې راسره وکړله ښه ممثل هغه دی چې د ټولنې ناخوالې راټول کړي خپل ټولنې ته خپل کلتور ته فکر خپل ولس ته فکر د هغه منفي نقاط ته فکر چې څوک څه کوي څوک څه کوي باید زه خپل ټولنې ته څنګه خدمت وکړم نو دغه یو ښه ممثل دی چې خپل د ټولنې هغه ټول ناخوالې راټولوي او همیشه خپل ټولنې ته خپل ولس ته هغه څه وړاندې کوي چې هغه یې په ښه تمام ډېره مننه نو مخکې مې وویله چې ډېر وخت په تمثیل کې هم کېږي او دغه تر څنګ هغه روزمره ژوند یې د ممثلینو سره دی نو په کورنۍ کې څوک داسې و چې دغه برخې ته وهڅول یې چې دغه پر قدم دې قدم کښېښوي او که خپله فطرتي بس دغه فکر ته پیدا شو چې زه به د کورنۍ څخه هغه کس یم چې ممثل کېږم دغه کیسه که راته وکړي دقیق صاحب زما خو د کښتیوالي سره دا شوق و ډېر
د تمثیل سره مې ډېره مینه درلودله. په فامیل کې هم کوم داسې څوک نه وو چې ما ته ووایي چې یا ته تمثیل مه کوه. نو بیا زه نه پوهېدم چې زه به د تمثیل د لارې به خپل د کندهاریانو خپل د افغانانو په زړونو کې دولې ځای ونیسم. دا خو بیخي زما بس زه چې هم ځای خوب وینم. ډېره مننه. نو چاته دې کتله چې ممثل شولې؟ یعنې څوک ستا بیا خوښ و؟ ستا خاکسار بیا څوک و؟ اوس لکه زموږ خاکسار چې ته خوښ یې، ستا خاکسار بیا څوک و چې خوښ دې شو او تمثیل ته دې مخه کړه؟ ډېر چې مې انتخاب و هغه خو نو ډېر تکړه اداکاران شته، خو بیا هم زما د قادر خان سره الله دې شور سره وکړي دغه سره مې یو څه داسې ډېره مینه درلوده. ته خپله د چا سره ډېر راحته یې چې د هغو سره مثلا هغو کې کم کس دی چې ته د هغه سره ډېر راحته یې چې د ده سره وایي په هر کلیپ کې وایي نو دا زما د ښه خوند یې درکوي؟ یعنې د چا سره ډېر راحته یې؟ اوس خو فعلا زه چې ډېر راحت یم د نقیب لاروی او شاه محمد یارمله سره ډېر راحت یم، ځکه چې موږ دا 3 کاله ولوبېدلو، کار مو وکړي. نو اوس چې یو سکریپټ پوره نه وایو، فقط وایو چې دغه موضوع د سکریپټ زموږ شته لیکلی مې، فقط پر موضوع په دماغ کې راشي زه منفي سم نقیب لاروی مثبت سي یا شاه محمد هم مثبت سي، از موږ خپل رولونه معلوم سي، پوهېږو چې پر کوم ځای شروع کړو او پر کوم ځای د خپل تمثیل دا پارچه کوم ځای پای ته ورسوو. بالکل. اوس ډېر وخت کېږي په تمثیل کې پاته شوی، په پیل کې کوم تمثیلونه دې کوله شاید اوس هغه نیمګړتیاوې در معلومېږي. نو لومړی تمثیل دې کوم یو چې ودې کوي او اوس دې راپه یاد سي داسې خندان درسي چې هغه وخت څنګه و اوس څنګه و؟ لومړی تمثیل زه دغه اطلاع د کلتور ریاست ته ورغلم، کندهار فلم و افغان فلم، نو هلته ورغلم. بیا هلته ولی جان ابراهیمي زموږ ډایرکټر و، نو بیا هلته موږ اول رول چې و زما د غله و، د غله رول مو بس ټلیفون یې راکړ، زنګ ووهه پلانکي ته او ورته ووایه چې ستا بچی زموږ سره دی. نو هغه ما ته ډېره جالبه وه، اول وار مې و د دونې کسانو مخ ته کیمره هم را باندې شروع، ډایرکټر هم ولاړ، ملګري نور ولاړ، او زه اوله ورځ مې وه چې ورغلی وم، نو زه خورا سره دغه وم، تر تاثیر لاندې وم، د زړه مې یو رقم غورځېد، درب بیا هغه کرار د غله رول وروسته بیا د معلم رول شو، د معلم وروسته بیا داسې معلمانو رولونه مې ډېر ادا کوله، بیا ګر سره په معلم صاحب مشهور وم یو څه عمر. نو خپله دې کوم رول خوښېږي؟ زما خپله داسې تراجدي رولونه زما ډېر خوښېږي. دغه کومیډي رول چې دی دغه اوس چې خلک خوښوي زما خو اول ګر سره په ذهن کې لا نه راتلل چې زه به یو وخت کومیډي کوم، ځکه چې زه د اول سره څه داسې تراجدي رولونو ته رالم، کومیډي مې خوښه وه، د بل چا خپل زما ګر سره فکر نه کوو چې زه به اوس هم که تاسې وګورئ باور وکړئ، زه زما په دا علاقو کې چې دا زه خوشکه کوم خلک خاندي، کنې زه ګوره داسې کوم مخبل رقم نه نیسم، مثلا که فکر وکړې چې یو پیشه نه کوم خو هغه بیا خوشکه کوم، هغه خبرې چې کوم دغه ته هم خلک خاندي، نو بس دا خپله کومیډي سوی دی، زه نه یم خبر، ولس یې خوښوي، بس الله دې د ولس غم نه راکړي. د خپرونې تر مخه موږ ستاسو په اړوند یو پوسټ هم کړی و، نو هغه کمنټو برخې ته هم راځم چې دوستانو چې لیکلي دي کوم سوالونه لري. اوس یو بل سوال دی چې یو وخت په رسنۍ کې د پریشان کاکو په نامه هم یو رول کوي، دغه ته دې څنګه فکر سو او دا دې په کومه رسنۍ کې راپیل کړي؟ دغه ترڅنګ دا پریشان نوم دې ولې پر کښېښوئ؟ مهرباني. پریشان کاکو خو داسې و چې هغه همیشه په یو مشکل سره به دی مخامخ و، یا به د ښار د مشکلاتونه وه، یا به د کور مشکلاتونه وه، یا به د ملګرو وه، همیشه به ده بس دغه د ټولنې ټولې ناخوالې به د ده په فکر کې وه. بالکل.
او کم غږ چې ما وکړي هغه د هغه غږ سره بس پریشان کاکو فټ شو چې فټ شو نو بیا نو هغه بس میده په څنګ کې ورسره روان دي. دغه غږ چې د کوي د یو څه تمرین دې پر کړی وو که یا بس داسې یو ایډیا درته پیدا شوه چې د دې وروسته به دغه شروع مې په وکړله دغه موږ دغه اول سر مې زما په فکر په تبسم راډیو کې دا غږ را شروع کړي بیا مې د هغه وروسته په وړانګه راډیو کې دا غږ را شروع کړي نو نه پوهېدم مثلا زه به غږ درته وویل ته د شپږرې غږ وکړه مال هی خانه کې بس خرابه کاکا یعنې نه جودري وې نه غلبېل. ډېر ښایسته مننه خاکسار صاحب. واقعا دوستانو خاکسار صاحب هغه څوک دی چې د ډېرو خلکو پر زړونو باندې راج کوي او لایق هم دی په خاطر دی چې په ډېر سخت حالات کې موږ خندولي یو. موږ دلته مسافر یو مګر دا ستاسو ویډیو وینو ډېر خستګي مو لیره سوې ده. دغه ترڅنګ هغه بیخي د سپیکر کوچ په یو کوټه کې ناست یو. نو خدای دې راته خوشحاله لره. بل سوال ته راځم خاکسار صاحب غواړي اولادونه دې هم دغه فلم ته راسي؟ زه د اولادو زه د هغو فکرو ته ګورم چې هغوی د ځانونو څه شي جوړوي. اوس ما دوه بچیان دي یو وایي زه غواړم چې ډاکټر شم بل خو لا کوچنی دي د خیره قرار وګورو 15-16 کاله بعد بیا که دته کوم فکر ورسېدی نو زه خپله د دې باندې کوم دغه نه راولم چې یا بچی تمثیل وکړي او بل تمثیل دا دی زه کوم ولا زه خو بیخي ډېر ستړی کړی یم اولادونه نو نه په ستړي کوم. د خلکو دغه روش تا سره څنګه دی چې ځای دې وویني خامخا نو ډېر مینهوال به لري چې واکس راسره واخه تا ته ډېر درد راغلی ته په یوه حالت کې نه بیا په هغه وخت کې څنګه کوې؟ زه د ټولو څخه خوشحاله یم الله دې ټولو ته عوضونه ورکړي موږ ته ولا ما ته خپله ډېر د قدر په سترګه کتلي که څه زما فکر خراب یې ولې د انسان په زړه د انسان په فکر یو الله خبر د انسانان دی او بل په زړونو نه یم خبر نو که چیرې غږ هم راباندې وکړي نو زه خپل د مشکلاتو احسان پر ده نه اچوم چې یاره مه په عذاب او زه په عذاب یم بیا بله ورځ راسه بس په هغه ګړي ورسو نو کا کس غواړي هغه کس ورسره اخو که مجلس کې مجلس ورسره کړو ولې ده زما یو احترام وکړي په ښار کې په لکاو انسانان په زرهاو انسانان ګرځي چې یو څوک تا ته لاس پورته کړي نو ته باید هغه ته وګرځېږې د ولې یو مینه در سره او مینه چې ده د زړه څه کېږي نو که د زړه ور مات کړي نو په دې پوه سه چې ښه کار دې ونه کړي د زړونو مالک الله دی نو هېڅکله به موږ کوشش وکړو چې د چا زړه نه قربان. اوس د تمثیل میدان څنګه دی ستاسو څنګه ارزوئ؟ اوس ښه دی په یو حساب سره ښه دی په یو حساب سره نه دی ښه ځکه د تمثیل میدان اوس فعلا په کندهار کې موږ مخکې ویله چې اعلانات باید ډېر سي اعلانات باید ډېر سي ټول خپل اعلانات ورکړي اوس اعلانات داسې شوي دي چې هر یو اعلان ورکوي هغه د ممثل ارزښت پکې ډېر کم شوی دی ځکه یو اعلان دی اوس یو څوک تا ته وایي چې مثلا دا زما اعلان یاره موږ دې پېژنو ته ډېر تکړه خو دا زما اعلان که په 3000 راوکړې نو ډېر به ښه یا په 4000 اوس نو دې ته فکر نه کوي چې اعلان کیمره غواړي ډیټر غواړي یو د ډایرکشن کس غواړي یو 2-3 ممثلین غواړي دا چې ټول سره راټول کړي نو بیا کوي بیا 2-3 سوه د ممثلینو ته سره ورسول نو زما په فکر سره هم ښه دی په یو حساب سره بیا نه دی اوس دا چې نوي ځوانان پیدا شوي دي د کندهار په ښار کې تمثیل ته مخه کړې ده هغو ته هم زه دغه یو وینا لرم چې هغه خپل د تمثیل څه دي غلطه استفاده نه کوي هېڅوک دې نه کوي زه به نه کوم ټولنې ته به خدمت کوو دا خدمت چې کوو دغه زموږ ګټه بالکل د نوو ځوانانو خبره دې وکړه شاول نوي ځوانان راغلي دي نو شاګردان هم پکښې لري د تمثیل په ډګر کې زه خپله شاګرد یم د کیک صاحب تر اوسه به زه څوک یم چې زه به چا استادي وکړم دغه اکثر ځوانان راسي کار را سره کوي یا دا غوښتنه را سره وکړي چې وروره موږ غواړو ستا سره کار وکړو نو هم په دواړو سترګو کار مې ورسره شروع کړی دی زه ورغلی یم کار ته چې ونیسئ څه شي کوو
تاسې زما استادان یاست. نو زه در اوسه لا ځان داسې نه ګڼم چې زه نو په دې بخش کې زه یو استاد یم. در ما ډېر تکړه استادان شته. زه خپله تر اوسه یو شاګرد یم. خدای مو راته خوشحال لره. مخکې مې یادونه وکړه چې د کمنټو برخه هم لرو، نو د کمنټو برخې ته ځمه څنګه دې خوښ ده؟ مهرباني چې دغه دوستانو دا دونې ورځې به انتظار و کمنټونه کړي و، الله دې دوی ته یې وزونه ورکړي، کور یې ودان. رابسمه لومړی کس دی چې پر پوسټ باندې کمنټ کړی دی، هغه د تاریخ پوه شفق په نامه یو کس دی. ستاسو ډېره ستاینه یې کړې ده. وایي له خاکسار صاحب سره د چارلي چاپلین رول ډېر ښه خوند کوي. زما ارزو او خواهش له خاکسار صاحب څخه دا دی چې د چارلي چاپلین په رول کې ودرنو هیوادوالو ته ځینې کلیپونه چې هدف او تنزیه شکل ولري وړاندې کړي. مهرباني. په دواړو سترګو کوشش کوم چې د چارلي چاپلین یو څه رولونه چې قسم هغه ماته نه کې سخت زور راته غواړي، ولې چې مکیاج به ورته کوي، ځان به ورته سموي. نو کوشش کوم د خیره سره چې یو 25 خپرونې د چارلي چاپلین په رول کې ځان ښکاره کړم. ولې د چارلي چاپلین اوس دا هم که د دوستانو خواهش دی، غوښتنه ده، ولې ما فکر نه کوي، خو ما تاته ویله د کیک صاحب چې زه خپله چا رول ته ورولېږم، بس نه پوهېږم بالا پکښې لیونی سم سم ورولېږم. نو په دواړو سترګو انشاءالله زه به د چارلي چاپلین حتما یو څو کلیپه نور وګورم. ډېره مننه. یو بل کس دی د رحمت الله ارغند په نامه. وایي خاکسار صاحب څخه مې پوښتنه دا ده چې ممثلي یې شوق دی او که د حلال رزق وسیله؟ د کیک صاحب تمثیل په یو حساب سره زما شوق دی. بیا ترڅنګ زما د ژوند د روزمره د ژوند کولو دپاره یو د بچیانو د نفقې د برابرولو دپاره هم یو وسیله ګرځېدلې ده. فعلا اوس بل کار نه لرم، د هغه تمثیل دی. د هغه تمثیل د لارې یا اعلانات دي یا لمر ټلویزیون دی. نو زما تمثیل زما شوق دی، خو زما ژوند نه دی. مثلا که زه وغواړم چې د سبا څه نور تمثیل نه کوم یا نور دا تمثیل زما په وسه نه وي پوره، زه دې ته نه غمجنه کېږم چې یاره دا څنګه کار وسو، تمثیل راسه پاتې سو. فقط زما شوق دی، زما ژوند نه دی تمثیل. ډېره مننه. یو بل کس هم کمنټ پرېښی دی چې ویل دی، وایي خاکسار صاحب په تمامه معنا ښه ممثل دی، هغه د کنداریانو پر چم صد سلام دی ورته. نو ستاسو ډېره ستاینه یې کړې ده. ما ورته صد سلام دی، الله دې د دغه مننه راکړي، الله مو خوشحاله لره. یو ځل مننه وکړه. ډېره مننه. وکیل احمد پښتون په نامه یو کس دی. وایي سلام جوړ په خیر، د کیک صاحب هیله ده رک او روغ به یې. د خاکسار صاحب څخه پوښتنه دا ده چې ډرامو ته یې مخه کړه، وجه یې څه وه؟ او د هغه ترڅنګ یو خندهدار لنډ تمثیل که راته وکړي. تمثیل خو نو بس داسې و، د کیک صاحب ما درته وویله چې علاقه مې ورسره درلودله، شوق مې ورسره درلودی. نو بس دا چې ما ته زمینه برابره سوله، زه هغه چوکاټ ور وولیدم او خپل تر وسه مې کوشش وکړي چې زه خپل ټولنې ته یو ښه خدمت وکړم. او د تمثیل غوښتنه کړې ده. نو یوازې ما یو تمثیلي پارچه وه، وایي نوم دې چې دی، ما ول نوم دې منیر، وایي ښه مال منیر احمد خاکسار، منیر احمد خاکسار کندهاری، منیر احمد خاکسار کندهاری افغان، منیر احمد خاکسار کندهاری افغان سدابهار، منیر احمد خاکسار کندهاری افغان سدابهار گل گلزار تر تازه فوق‌العاده. دا زما یو خبریاله سره هغه زما څه پوښتنه کړې، د نوم نه ما بیخي ورته وشت کې. یو بل کمنټ دی چې وصال خان نومیږي. وایي خاکسار صاحب واقعا هم ښه تمثیل کوونکی دی. ورته ووایه چې په د خپل انداز کې ولې دونه ډېره خوشکه کوې؟ نو زه نه پوهېږم، مهرباني. نه پوهېږم، زه خپله چې کله ما تاته وویله چې څوک غلطي وکړي په دغه ډرامه کې، نو په ډرامه کې زه د داسې څه ورته چې هغه پوره د نصیحت کولو دپاره یا پوره هغه خپل درد ښکاره کول، نو زه بس کوشش کوم چې رول ته ور وولېږم
نو بیا دا چې بیا د خلکو خوښ سي دا بیا جلا خبره ده. کنه ما چار تمثیل کړی دی فکر مې نه دی کړی چې یاره ما نو بیخي ښه رول وکړي زه بیخي تکړه یم. بس دا چې د لیدونکو خوښېږي د مینهوالو خوښېږي بس الله دې د دې غمونه نه راکړي. یو بل ملګری دی چې عثمان لایق په نامه دی وایي پر داسې یو رول دې کړی دی چې بېرته په پښیمانه سوی داسې ډېر رولونه وای چې ما کړي. داسې رول چې مثلا ما ته ډایرکټر ووایي یا ما ته بل څوک ووایي چې ته دا رول وکړه او زه مجبور یم هغه رول ته زه پوهېږم چې زه نه یم ورته جوړ نو بیا هغه چې ما کړی مې وروسته زه پښیمانه یم یاره همدردي خو چې مې ورته ویلي وای چې دا زه نه کومه اقلن دا رول خو به ما نه وای کړی. ډېره مننه. ډېر دوستان چې ستاسو ستاینه یې کړې ده. یو بل ورور دی د رحمت الله په نامه ستاینه یې کړې ده وایي زما پوښتنه د خاکسار صاحب څخه دا ده چې نوموړی د هېواد په کچه یا په نړیواله کچه د کوم ممثل سره علاقه لري او زیات یې تعقیبوي او ترڅنګ یې د خوښې اکټینګ څه شي دی او د خوښې خواړه او رنګ هم که راته ووایي ډېر به ښه شي. نو داسې ډېرې پوښتنې په خلص ډول کړي دي. د خوښې خواړه خو مې نو د خوښې خواړه خو مې بس 4 څه په مخه راله چې د خوړو یا الله پاک نعمتونه دي خورم ټوله مې خوښ دي خو ډېر چې مې خوښېږي هغه بس نو په سبزیجاتو کې بینډي او په میوه‌جاتو کې سیب ښه خوند کوي. ډېر رنګ یادونه یې کړې ده. رنګ مې داسې مالټایي رنګ مې ډېر خوښ دی. ډېر او بله دوې پوښتنې یې کړې وې چې هغه تاسې مخکې جواب کړی چې په نړیواله کچه مو د چا اکټینګ خوښېږي. تاسې قادر خان یاد کړئ چې هغه په نړیواله کچه یو ستوری و او د هغه ترڅنګ بل مو ویله چې د اکټینګ خبره یې وکړه خپله داسې خاص رول چې غواړئ چې هر وخت یې وکړي هغه به کوم وي. دا پوښتنه یې هم کړې ده. زه داسې دلچسپه چې موضوع دلچسپه وي په دې پوه شم چې دا موضوع دلچسپه وي او ډایلاګونه سره وډلي پرله پسې ډایلاګونه او داسې خاموش دغه زما نه دي خوښ چې ډېر خاموش ډایلاګونه کمزوري دا ما خپله نه خوښېږي. بس چې رول ته ورولېدم یو ژوندی تمثیل وکړي سړی ښه چس به وکړي کار یې خلاص وي دا بالا. کمیټونه خلاص وله نو په وروستیو کې ستاسو پیغام اورو نور به خپرونه راونغاړو ځکه چې پر تمثیل باندې در سره وغږېدلو د هغه ترڅنګ ستاسو هغه دوستان چې کوم کمیټونه و پر هغه باندې هم وغږېدلو لنډ پیغام بیا نور به خپرونه پای ته ورسو. خاکسار صاحب بله خاکسار صاحب بله صبر یو ګورئ صبر وکړه ګوره صبر وکړه څه کیسه ده څه پېښه ده وروره خبره څه ده یو خو چې دلته موږ ورورکه جانه په دا فرض روژه کې پر راغوښت شو دلته په موږ باندې مرکه کوي بل بیا ورورکه جانه را په واسه وای ته صبر وکړه یو چاته به بل میسج یوازې به زه ستا د میسجو جواب ورکوم دلته بل څوک نشته یو مهم زنګ راغلی دی خاکسار صاحب او خاکسار صاحب کوم یو ژوند لري که یا را په واسه وای د پرون هلکې کوچنی هلکې ته زما سره مرکه کوي هغه په دا فرض روژه کې اعصاب مو کار نه کوي ته څه را په واسه وای چې خاکسار صاحب څه کیسه ده څه پېښه ده صبر خو وکړه چې شوه خاکسار صاحب ته ارام کمنټونه درته وایم او پلانکۍ درته کوم او پلانکۍ کوم ته صبر وکړه یاره موږ ته دلته میسج راغلی دی هغه ته خو به موږ جواب ورکړو که یا دقیق صاحب داسې نو تاسې مه کوئ وروره خو انسان یم یاره د اعصاب مو خرابېږي. بالکل خاکسار صاحب زه منم ما غوښتله چې په وروستیو کې په کس تاسو پیغام واورو تاسې ارام اوسئ ستاسې د حوصلې څخه موږ مننه کوو چې تر اوسه راسره واست چې وروستۍ بالکل دقیق منم چې منې خاکسار صاحب زما ګوره دقیق صاحب سړی داسې نه کوي دلته وروره موږ ته یو میسج راغلی دی د چا سره خاکسار صاحب زما هدف دا نه و فقط غوښتنه مې ما خپله غوښتله خپرونه نوره خلاصه کړو
ستا ادب چې شو ګوره ستا ادب دغه دی چې ما سره دې مرکه وکړه زه بالا توره رای مره رای بالا بل کار دې نشته راوست خاکسار زه نه پوهېږم تاسو ته ولې دومره ډېره خوشکه د درد درځي نو خوشکه ولې نه چې را یاره یو خو په دا فرض روژه کې زموږ سره 300 کاره پاته دلته ستا وایه د ده سره مرکه ده دا ستا سره مرکه کړې خو وروره یو میسج راغلی جواب ورکوم په دغه نو ته کم سولې که زه کم سولم دغه راته ووایه یا هېڅوک نه دي کم سوي خاکسار صاحب خدای دې نه کوي ولې به موږ کمیږو زما غوښتل دي دا پیغام ووایه نوره خپرونه زما هدف دا پیغام نه دی دا زه چې ګاډ یم دا پیغام نه دی د کیک صاحب ډېره بخښه کوه وروره که جانه بس دا مې دا خوشکه مې په جې وکړله چې روژه ده په دا فرض روژه کې اکثره خلک ډېر احساساتي زړونه راوښه وروره زموږ زړه دربېږي چې خاکسار صاحب ولې خوابد دي زموږ پیغام یا خدای دې نه کړي وروره خدای دې نه کړي د کیک صاحب ولې به پر تا درجېږم وروره که جانه فقط دا مې د په جې دغه خوشکه وکړله یو خو د ډېرو دوستانو دا خواهش و چې دا خوشکه زه وکړم او بل ډېرو ویل چې تا ته درد ولې درځي درد هم په دغه رالی نو روژه مبارکه د هغه کسانو ته هغه مسلمانان ورونه چې ژر هغو ته په دا روژه کې درد ورځي نو باید ځان یو څه کنټرول کړي ځکه که په کور کې خوشکه وکړي که د باندې خوشکه وکړي روژه هم خرابېږي اوس که په کور کې سي ګوره په کور کې یوازې زما ولاکه روژه وي د عاجزو هم روژه ده بلکل نو بس چې زما روژه ده بس دې ته بس چې هر څه زه وایم هغه به وایم نو دا خو نسوه لازمه پکار دا ده چې ګوره روژه مبارکه ده الله پاک ګوره په دغه راستولې ده چې زه لوږی سم د بل انسان لوږه احساس کړم چې زه تږی سم د بل انسان تنده احساس کړم نو چې څنګه زه یم زما در ما داسې کسان شته چې په ټوله ورځ په خواري اخته وي د کیک صاحب په خپله فکر وکړه څوک چې کلنګ چلی څوک چې بیلچا چلی په کور کې عاجزه ده په دا فرض روژه کې کالم پرېولي جېګم در پخې د میلمانه جم وزري وروره که جانه خونه جم در پاکي کالج هم در ورته کوي نو دغه کسانو ته چې په کور کې یا د باندې خوشکه کوي هغه ته زما دغه پیغام دی چې دغسې مه احساساتي کېږي لکه دا زه چې سولم بلکل زما څه خو دې زړه وکړي زه داسې ښه ګډ وم خاکسار صاحب دا خپرونه به خاکسار صاحب ته درد برغلي یا کومو ملګرو چې کمنټونه کړي دي د هغو څخه مننه کوم ستا څخه مننه کوم چې زموږ دپاره دې وخت وایستې زموږ سره دې مرکه وکړله او هغه لیدونکي چې دغه ویډیو ګوري د هغو څخه مننه کوم الله دې ستاسې غمونه نه راکړي الله دې موږ ټولو افغانانو ته دغه وس توان راکړي چې خپل ټولنې ته خپل ملک ته خدمت وکړو یو ښه مثبت کار وکړو تر څو زموږ افغانستان تل ودان بلکل ډېره مننه خاکسار صاحب چې وخت مو راکړئ اباد اوسئ پر خدای مو سپارم یو جان مننه د کیک صاحب ډېره مننه قربان مسم یو جان مننه د خدای په امان تشکر چې خفه سوی نه د زړه سره هیله کوم ودې بیروله خو دې سوی نه یا وروره یا بس یو مسخره وه وختونه تشکر مخه دوستانو دا و منیر احمد خاکسار چې را سره میلمه و زه چې رښتیا چې ډېر وارخطا کړم دی د هغه پیغام یې په یو تمثیل کې راته وړاندې کړي چې زه یې وارخطا کړم چې اوس زه څه ورته ووایم زه نه پوهېدم چې پر څه شي خوا بده شوه خو خیر خپرونه به نوره راونغاړو پای ته به یې ورسوو ستاسو څخه هم ډېره مننه چې تر پایه پر راسره واست زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ موږ داسې ډېرې ښایستې مرکې د مطرحو کسانو سره لرو نو نور وخت نه نیسمه ښه وخت پر خدای مو سپارم